شراتو بسم الله الرحمن الرحیم. تر ورځ موږ تاسو پین ټول ویلو. د پین ټول په واسطه موږ تاسو کولای شو چې یو پیت جوړ کوم. پیت د پیت وظیفه خو مو ویله وه، متوجه سئ دې خواته. د پیت وظیفه خو مو ویله وه چې پیت یو لارې ته ویل کېږي. اصلا کې موږ یو لاره یا پر مثال یو لاین جوړوو، نو دغه په واسطه موږ تاسو پیت جوړوي، صرف دغه څخه خپل استفاده کوله. بیا موږ د څخه نور کوم کار نه اخیستې، ته کولی شو چې په اسانۍ سره څه وکړو، بیرته ډیلیټ کړو، له منځه یوسو، خپل استفاده ځنې کول. کله چې موږ تاسو پین جوړ کړی وو، بیا که غوښتل په هغه کې ایډیټ وکړو، د هغه دپاره موږ تاسو د کنورټ پاینټ ټول څخه استفاده کول. دغه پیت په ځینو زاویو کې موږ تاسو تغیرات راوستل، یو زاویه مو یا غټوله یا کوچنۍ کول، داسې نو موږ په خپله خوښه مختلف تغیرات څه به کول، پکې راوستل مو د کنورټ پاینټ ټول په واسطه. که مو غوښتل چې د خپل کرب یا خپل دغه پیت یو نقطه یو زاویه بل اضافه کړو، دغه دپاره هم بیا اډینکر یو زاویه بل اضافه کوله، په هغه کې به موږ تاسو تغیرات راوستلی شول، یو ځای بل ځای انتقالول یا تغیر پکې، او ډیلیټینګ کر بیا څه به کول، یو زاویه څه کول، ډیلیټولی. دغه څخه لاندې پسې موږ تاسو ټایپ ټول لرو. ټایپ ټول په واسطه موږ تاسو کولی شو چې یو لیکنه وکړو. څه شی وکړو؟ یو لیکنه وکړو. په متن کې تاسو غواړئ په ډاکومنټ کې غواړئ یو لیکنه ولیکئ، ټایپ ټول. نو ټایپ ټول عموما موږ دوه ډوله لرو. څو ډوله لرو؟ دوه ډوله. یو ساده سنګل کلر کې، یو خالص سولیډ کلر کې لرو، بل ماسک ټایپ ټول لرو. ماسک ټایپ ټول کې تاسو چې کله ټایپ لیکئ، د هغه ټایپ څخه سلیکشن جوړي. څه جوړي؟ سلیکشن جوړي. او کوم چیرې ساده ټایپ ټول راخلي، هغه یو خاص رنګ ورکوي. کم رنګ ورکوي؟ معمولا چې تاسو په بیکګراوند کلر هر یو درلودي یا ټولباکس کې مار رنګ درلودي، هغه ورکوي فورګراوند کلر. نو زه ساده نورمال ټایپ ټول راخلم. په دې کې د مثال په ډول زه راځم ساده ټایپ لیکم. کم رنګ یې ورکوي، کم رنګ چې دلته په پور کلر کې لرم. یا تاسو کولی شئ چې بیا خپل په خوښه هغه لیکنه انتخاب کړئ، او د لې په پراپرټي کې هم یو رنګ ورته واړوئ، چې پر مثال دې رنګ واړو، یو بل حرف انتخابوم، ورته وایم چې دې رنګ بیا بل شکل سره ورکړه، بل ډول رنګ ورکړه. دلته هم تاسو رنګ انتخابولی شئ. بیا د ټیکسټ الاینمنټ پر مثال کومې خواته الاینه یې، کومې خواته پر مثال الاینمنټ ورکړئ، سموتینګ یا پر مثال شاوخوا ژې نرمې راسي، تیرې راسي، ژې څه ډول راسي، فونټ سایز څه ډول وي، کم فونټ وي، په فونټ کې بیا کومه کیټګوري وي، هغه ټول تاسو پر سره انتخاب کړئ. په دې کې یو بل شی چې بیا وروسته انشاءالله موږ تاسو په ایډیټ منیو کې پر دې باندې کار کوو، په ټرانسفر کې دلته د ورپ په نامه سره دی. دلته به لنډ وایي د ورپ په نام په واسطه تاسو کولی شئ د خپل ټیکسټ ته څه کوږوالی ورکړئ. څه شی ورکړئ؟ څه داسې کوږوالی ورکړئ، یا لوړې خواته یا لاندې خواته. تاسو بیا هغه میتود به ورته انتخابوئ چې په کوم مختلف ډول کوږوالی موږ لرو. اوس که دغه ټیکسټ تاسو خوښ وو، نو موږ اکسپټ وو، او کوم نو خوښ به شي انتخابوم، کینسل یا ریجیکټ انتخابوم. نو دا ساده سولیډ ټایپ ټول. بل بیا په ماسک په شکل تاسو ټایپینګ کوئ، دغه دپاره بیا لاندې موږ تاسو هوریزنټل ټایپ ماسک لرو، چې دلته تاسو کله لیکنه وکړئ، دغه لیکنه تاسو موږ ویله چې دا کوم لیکنه موږ ولیکو، دغه څخه اتوماتیک چې جوړوي ماسک جوړوي. لیکنه چې مې ولیکل، نو کله زه اکسپټ ووایم، هغه کوم لیکنه چې ما لیکل دغه څه چې جوړ کړي، یو ماسک یا سلیکشن یې څه وکړي جوړ کړي. دا سلیکشن نه سلیکشن تاسو کولی شئ په خپله خوښه په مختلف شکلو سره فارمټینګ یا ایډیټینګ پکښې درسره کړئ. هر ډول فارمټینګ چې تاسو غوښتئ، هغه فارمټینګ بیا په دې لیکنه کې درسره کولی شئ. سم خلاصو. نو دا د ماسک ټایپ ټول او ساده ټایپ ټول وظیفه وه چې په واسطه تاسو کولی شئ په خپله خوښه داسې ټایپینګ یا پر مثال لیکنه پکښې کې ترسیم. کوم پوښتنه خو نشته پکښې کې. نو ماسک ټایپ ټول د ماسک په شکل سره د سلیکشن په شکل تاسو لیکنه کوئ، یعنې تاسو کوم ساعت چې یو لیکنه ولیکئ، د هغه څخه سلیکشن جوړوي. او ساده ټایپ ټول تاسو ساده رنګ کې یو ساده لیکنه څه به کوئ، لیکئ. اوس نو په دې هر یو کې بیا موږ دوه ډوله لرو، یو په پوکې ډول، بل په عمودي ډول. په پوکې ډول ساده په پوکې ډول لیکل کېږي، او ورټیکل په عمودي ډول لیکل کېږي. پر مثال په ساده ټایپ ټول کې هوریزنټل غواړي که ورټیکل غواړي، او په ماسک کې هم هوریزنټل غواړي که ورټیکل غواړي. پر مثال په ساده کې زه غواړم چې ورټیکل ولیکم، مثال سره تم دا واري بیا سایز کم مثلته ورته وایم ورټیکل ډول، زه غواړم چې لیکنه ولیکم. څه شي لیکئ؟ پر مثال زه احمد لیکم، احمد په څه ډول ولیکل شي؟ ورټیکل په ولیکل شي. او هم هوریزنټل تاسو غواړئ، دغه دپاره به څه انتخابوئ؟ هوریزنټل. نو هغه کلر او الاینمنټ ټول تاسو مخکې نور پروګرامونه کې هم ویل دي، او دلته تاسو کولی شئ هغه الاینمنټ څه وکړئ، تغیروئ. په ټایپ ټول کې کومه ستونزه نشته. د ټایپ ټول چې کله تاسو ټایپ ټول ولیکئ، هغه ټایپ لایر انتخابوئ. پر مثال احمد اوس ټایپ لایر دی، ټایپ لایر انتخابوئ. تاسو کولی شئ د هغه د ټایپ فونټ په دې شان کې اوس که چېرې تاسو د لې الان د پراپرټي کې ښکاره نه وو، نو تاسو بیا کولی شئ په بل طریقه باندې هم په دې کې تغیرات راولئ. بل طریقه داسې ده، تاسو راځئ وینډو ته، په وینډو کې تاسو د لې راځئ کرکټر په نامه سره یو
پین تاسو لري او ډاکر لري هغه ټیک مارک ورکړي د کرکټر په ډاکر کې بیا تاسو کولای شئ په دې تغیرات راولي د مثال په ډول د رنگ تغیر وي ساز تغیر وي پراخوالی او جګوالی هر ډول تغیر چې پر راوستي بیا تاسو کولای شئ په دې کرکټر پینل کې پکښ راولي کرکټر پینل چې ښکارا کوي په وینډو کې کرکټر ټیک مارک وي چې بیا ورسته ان شاء الله پر دې باندې موږ تاسو خبرو د هاوات موږ استعمالو چې مخکې موږ ټایپ لیکلې وي بیا ورسته موږ په دې کې څه راولو تغیرات راولو نو داغه د پاره بیا تاسو هم دغه میتود هم دغه طریقه کاروئ د ټایپ ټول څخه راوړسته پسې موږ یو ډایرکټ سلیکشن ټول لرو او بل پیج سلیکشن ټول لرو د پیج سلیکشن ټول په واسطه تاسو یو مکمل پیج چې موږ جوړ کړی هغه مکمل انتخابوي د وځه څخه بل ځای ته انتقالوي بل بیا ډایرکټ سلیکشن ټول موږ لرو په ډایرکټ سلیکشن ټول کې بیا تاسو د پیج یو نټ یو زاویه انتخابوي د وځه څخه بل ځای ته په انتقالوي پر مثال سره ځم دلته یو پیج ترسیم ومنه د پین ټول څخه موږ کار اخلو پر مثال داسې پیج ترسیم کې بیا راځم یو بل پیج هم څه کوم ترسیم څو پیج لرم 2 که زه راځم دلته پیج سلیکشن ټول راواخلم معنا زه به مکمل پیج انتخابوم د وځه څخه بل ځای ته به څه کېږي هغه پیج انتقالوم دا پیج سلیکشن ټول بل بیا موږ ډایرکټ سلیکشن ټول لرو چې په ډایرکټ سلیکشن ټول کې به تاسو د پیج یو نټ باندې کلیک کوئ هغه انتخابوي د وځه څخه بل ځای ته کوي انتقالوي او کولای شئ هغه کې ځنه ایډیټینګ او تغیرات هم څه وکړئ در سره سم خلاصو نو ډایرکټ سلیکشن ټول موږ د یو پیج په نډونه کې تغیرات راولو او پیج سلیکشن ټول مکمل پیج موږ د وځه څخه بدل څه وکړو ټرانسفر کوو دغه سره ته پسې شیپ ټول لرو شیپونه تاسو د ورډ څخه پیج نه چې منظم شکل ک تاسو ورډ ترسیم کړئ دغه لپاره شیپ ټول استفاده کوئ نو شیپ ټول کې تاسو ریکټنګل راوند ریکټنګل الیف پولیګان هر یو تاسو ترسیم په مثال پولیګان پنځلې تاسو کولای شئ تغیر هم کړئ په مثال پنځلې څخه زاړم شپږلې ته اړم تاسو کولای شئ خپل خوښه یو شیپ په ماغه شکل باندې د لڅبو کې ترسیم کړئ هر ځای تاسو غواړئ په ماغه ځای کې درځي او شیپ څه په ترسیم وي اوس نو د شیپ ترسیمول لپاره تاسو بیا په شیپینګ کې درې اپشن لرئ شیپ ترسیموي که د شیپ په شکل سره پیج ترسیموي اوس که شیپ تاسو ترسیم کړئ زموږ دا کم شیپ چې موږ ترسیم کړی په ماغه شکل سره یو رنگ هم ورکړي او یو پیج هم جوړي اوس که شیپ جوړو هم په پیج لري او هم رنگ لري تاسو ګورئ په پیج کې په ماغه شکل سره موږ یو پیج هم لرو په دې ځای کې که زه بل ترسیم کوم یو بل پیج بل څه پوسې اضافه وسو موږ یو پیج هم لرو او څه هم لرو یو رنگ هم ورکول شوی دی که د چیرې پیج انتخاب کړیو به واز پیج ترسیمېږي خو رنگ نه ورکول کېږي پیج ترسیم سو عادت رنگ ورکول سو او کوم چیرې بیا پکسل انتخاب کړیو په پکسل کې بیا رنگ ورکول کېږي خو پیج بیا نه جوړیږي یعنی رنگ ترسیمېږي خو پیج بیا نه جوړیږي نو تاسو هم پیج او هم رنگ ورکوي یواز پیج ترسیموي او یواز رنگ دا دغه شی په شکل سره او په موډ کې په کم موډ کې ترسیموي او دغه سره څونه اپسټي ولري انټلایز شاوخوا ژینل میو کیا الایمنټ کوم خاطر څه شی په الایمنټ وي یو شی مخ ته کوي یا شاته کوي پر دې باندې به ان شاء الله بیا ورسته مشتاس بحث داغه څخه راورسته د شیپ ترسیمول مختلف شیپونه مشتاس کول ترسیم کو په کسټم شیپ کې تاسو کولای شئ په خپل خاص د نور شیپونه هم څه پوکې د لري واخلي ځنې شیپونه د لري جوړ شوی تاسو کولای شئ هغه واخلي پر مثال همدا شیپ راخلم کولای شئ هغه شیپ د لري واخلي بیا څه پوکې ترسیم کړئ چیرې په کسټم شیپ پریسټ منیجر هم لري آفرین پریسټ منیجر هم تاسو کولای شئ چې لاوډ کې باغ کې مختلف ډول سره تغیرات پکښ راوړي پر مثال زرا زم ورته وایم چې زه اوس دته غواړم چې یو پریسټ منیجر په واسطه پر مثال پدې کې ځینې نور پریسټنر لاوډ کوم نو پریسټ منیجر راځم ځینې نور پریسټنر د ستاپنه مثال فلم په نامه سره اوکې هغه کې موږ دا پریسټنر لرو هغه پریسټ تاسو کولای د لینسټ کې یا د مثال په ډول سره بل کټګوري تاسو خلاصوي موزیک کټګوري خلاصو هغه کې موږ د نور شیپن لرو هر شیپ تاسو کولای شئ په خپل خوښه په اسانۍ سره د ترسیم کې او په هغه څخه استفاده وکړئ ټول شیپونه خو نه په پلان نه سټوالو چې لازم په خپل هم جوړولای سو هغه ان شاء الله موږ په ایډیټ منو کې واچ کسټم شیپ موږ څنګه جوړولای سو اوس بل خبر زده کوو بل خبر دا زه یو شیپ جوړوم غواړم چې په هغه شیپ کې به تغیرات راولم یو شیپ جوړوم غواړم په هغه شیپ کې به څه راولم تغیرات راولم د مثال په ډول سره زه راځم یو راوند ریکټنګل جوړوم راوند ریکټنګل مې دلته ترسیم کړي نو په دې ریکټنګل کې بل د پراپرټي لري پراپرټي کې تاسو تغیرات راوستل شي په زه غواړم په ریکټنګل کې په خپل خوښ تغیرات راولم نو داغه د پاره ډایرکټ تاسو کولای شئ د کنټرول په واسطه د کنورټ پوینټ ټول په واسطه تغیرات پکښ راوستل شي یا د ډایرکشن سلیکشن ټول په واسطه تغیرات پکښ راوستل پر مثال اوس ما زه غواړم د یو زاویې تغیرات راولم د دې شیپ نو لازم د کنورټ پوینټ ټول لاخلم پر مثال زاویې وي خاطر غټوم یا کښنه کوم هر ډول تغیرات تاسو غواړئ هغه پکښ راوستل شي کوم چیرې مخکې یو شیپ سره کم کړو ترسیم کړو مثال دلته نو د دوه زاویې لري شاید دلته دا یو غلطي موږ وکړل د ګور د دوه نقطې لري دا یو نقطه به زه ډیلیټ کوم دا غدا لپاره موږ څه کاروي ډیلیټینګ کړ دلته دوه نقطې لري او به ډیلیټ کوم بر وڅونه پات سي یو نو کارور پوینټ ټول راخلم
راځم ورته وایم چې دغه ساحه په دې شکل سره کم کړه راوله او د بل خو به سره کم راولې هغه تاسو کولای شئ په خپل خوښه به ورته انتخاب کړئ یو خو په مثال لاندې راولم د بل خو په مثال په دې شکل سره او په دې ځای کې هم دوه ځای وي ای ور ډیلیټوي به هر ډول تغیرات تاسو غواړئ پکې راولي دلته خو موږ هغه سموث انتخاب کړو کارنر نه څنګه نرم او ډایرکټ شیپ راوخلغه کې به وای ورځ دلته ګوري موږ دغه راوند ریکټنګل دا څنګه ملت په دې خاطر داسي نرم را دوی ځای وخت چار پنځه دا چار پنځه دی او راوند ریکټنګل کې بیا څه دا چې دا سر راوند وي دا راوند سره ډیسک کې تر زیات کې په مثال 50 برابر دا چې دا شاخه پنځه نرم راځي چې ډېر پکې کو برت سم اوسې سیده راولې نو خو بیرته کنورټ پوینټ ټول باغله د کنورټ پوینټ ټول په واسطه کولای شي بیرته سبا کې د سیده کې د لکه په ترلودي کې نه درلودي دا شیپ د خو داخلي شیپ نو هغه شیپ انتخاب کې بیرته راځه پرغه باندې یا ډبل کلیک وکړه یا داسې وکړه چې هغه بیرته خپل لاس باندې سبا کې سیده کولای شي ورته ریکومنداس کولای ډبل کلیک یا هم د خپل لاس باندې سیده دغه لاینون دغه پښنه دی و کبلو د شیپون تر سمبول کې کوم څه نشته سره لاین تر سمبول د نور شیپون تر سمبول شاه محمود اوس را لاسته د لاسته وز پېژ راکی نو د لاس وظیفه درمخه به واره زوم ټول وایو د زوم ټول په واسطه کولای خپل د ډاکومېنټ ایمیج د کلیک په واسطه را نږدې کړئ بیا هم د الټ کلیک په واسطه بیرته سپو کړئ لیره او که تاسو غواړئ مشخص سره نږدې کړئ نو هغه ساحه د کلیک ور باندې نسی په زړو پوټوشاپونه کې دا رقم دی هغه ساحه د سلیکشن په ډول سره انتخاب کیږي هغه به سبا کې نږدې کیږي او په دې نو پوټوشاپونه کې تاسو کلیک ور باندې نسی هغه ساحه سبا کې نږدې کیږي مشخص ساحه راستا کلیک کچې تاسو په سلیکشن کې وکړئ پیټ ټو سکرین په سکرین باندې پیټ تک شېږدم سل پیسه تر نږدې کم 200 پیسه تر نږدې کم پرنٹ سایز په کم سایز پرنټ کیږي هغه سایز نږدې کم او زوم ان نږدې کم زوم اوټ څه وکم لیره اوس نو کچیر زه یو ساحه ډیر نږدې کم یو ایمیج نو د هند ټول په واسطه تاسو کولای شئ چې هغه ایمیج د وځات خو بدل څه وکړي انتقال دا د کنټرول وظیفه ده د هند ټول وظیفه ده شارټکټ چې اچ دی فکر کوم او زد د زوم ټول او اچ د هند ټول وظیفه سم خلاصو ګوري دا هند ټول ډیر د استعمال ځایونه لري به ډیر ځایونه موږ استفاده کوو زه به استعمال درته د مثال وړاندې سره زه غواړم چې دغه زرافه چې ترسیم دی په مثال زه غواړم دا داسې انتخاب کوم ټول سره کم انتخاب کوم نو دغه لپاره ځم میګنیټیک لیز ټول داخلم میګنیټیک لیز ټول داخلم دا سه په مثال په دې شکل سره داسې انتخابوم اوس خودل ته دغه زرافه سره چې دغه پټ دی نو ته ما سره معلومیږي چې دغه ته کوژ دی دغه ته کوژ دی ته ما نه معلومیږي نو اوس که زه یو وار راسم هند ټول دا کوم ډایرکټ نه څه زما د ټول خو کار نه دي ختم شوی دا شروع دي نو زه داس نه سم کولای چې بل راسم هند ټول را واخلم بیا ازبلار سم دا خو نو سلیکشن به واره بندوم خو زه نه غواړم سلیکشن هم بند کم زما ډایرکټ هند ټول دلې په کار دي یا نو داغه د پاره شارټ کټ لري چې لري شارټ کټ او سلیکشن کوم چې غوښتل به شاته کرا بوز د دې لپاره نو داغه لپاره تاسو بک سپیس کاروي نو داغه لپاره بو شارټ کټ سپیس لرو چې لرو سپیس که د هر ابجیکټ سره تاسو ونیسئ د هر داسې ابجیکټ سره تاسو سپیس ونیسئ نو د ډایرکټ کم ټول ته اوړي هند ټول ته اوړي په مثال دا سلیکشن بده شکل سره د روان دي دلته بیا هند ټول ته ضرورت پیدا شو ځکه زه باید اعلان څخه ښکارا کوم نو هند ټول نسمه نو ډایرکټ استواوشتي سپیس سره نسو هند ټول ته راوړتي به دلې درېجمه بیرته کولای شو چې هغه خپل سلیکشن دی دمو یا ساده سپیس نسو ډایرکټ دی ګوره اوس دی کم ټول دی میګنیټیک لیز ټول دی چې دا څنګه سپیس ونیسم ډایرکټ استواوړم هند ټول دا وړي باندې د هند ټول وز پېژ راکې چې هغه کار مخلاص کی بیرته سپیس چې لاکو بیرته میګنیټیک لیز ټول دا واښتي دا واز میګنیټیک لیز ټول د پاره نه پر مثال زره زما په برش کې لکه دای سینې په برش کې لانسته پر مثال اریزر او دا سلیکشن سره معمولا ډیزاین کار لري یا پر مثال لکه سټامپ ټول په سټامپ ټول کې تاسو کارول سیستم ټول تاسو را واخلي پر مثال د سټاپینګ کوي د بدل په کنټرول ډی کوم حال په واخلم د سټاپینګ کوم دا سپیس ورې سم ډایرکټ شته واښتي هند ټول ته بیا تاسو کولای بل ځای سټاپینګ وکړي به هند ټول سم بل ځای ته ځم ال سټاپینګ سر مخلاصو نو دا د هند ټول او زوم ټول وظیفه دا غڅ خروسته پس اعلان د اخیری زموږ کلر پلیټ او ماسک سو چې دا به ان شاء الله دواړه مستفاده خیر وایو او پټول باکس باندې ولنډ ریویو هم ولرو که تاسو هر څه سنځ پټول باکس لري هغه سبا خیر داش په هر ټول کې هغه به وګورو به ان شاء الله سبا خیر نور ادامه وسو